Assalamu alaikum. Sanga chale Suhela. Charter one. Wala di wakar se project ke de to dam ne kis. Dam e jod kade de reel jo. Wakara. Sanga chale tikadar se dam de sanga rawani. Dam ke da waksta. Jod she khude mun ka tele jo. اکنه حقاله کې ودار راډکی او باب کې شته او باب کې شته چې لګي لګي عمره نه ازا ګور مخ کې مونږ سره اوسه زور ډیم طرف ته ډیم ګور د وقار ډیم ګور چې څنګه جوړ شوی دی کنه او دا شی نه دی وای زه په دې را خوایم زما نه ویډیو جوړې صحیح اوس به ته وخه یو او به په ویډیو وګورم او لګي لګي نه په تاغه زه به ترا خوایم یا خوایم څنګه چې اوبره خوایږي پوه شو والله اوره څه یو ته مانه بلان دی ته والله بس به نه ویډیو کوم سلو مو کې ها صحیح رسید وقار ډیم ته وقار دی باندې خو به سینې مخې کنه نوم را ته واخله نوم دا کغون ډیم دی ته وایي کغون ډیم بابا لې بوچته کومه هغه بوچته کا کلاړ او ګینو په مور باندې مقام هغه څه ویل غواړي زه خدای کنه او خدای یا ایستا موسم کې مزه کوي تا کو نور پېنم تورست مو دراغلی هغه یم لږ مخې راځي عبداللہ ڈیم بارے کے سے ویل غواڑ زبردست کار کرے یار بوئس ٹور کڑی دی راتوں کے وقت پر نا بے بے خطرہ جوڑو لمام پکار ازو چرت ازو وہ سر اگلی ایسا کہو چیز ہے ادھرے گئے مانا بے بے یار سورانی زید خوخ شو تو کون دما کیم را کرے ہم سوس دا دا اتر شی جوڑ کڑے دے ولا خویر انچارج ہو غبل ڈیم تبم کلا بوزے ورسک لختی تو نہیں سدی لختی تو گورا ہاں دے کی جکم دے پر دی جگہ تو بولو جی ودی بان او بس سٹارٹ شی ہاں ہاں ہائی تو لاند تو دین دا کرن گا شی کڑے ہوئی نی اور جالری نی ہاں واہ ودی کی بدا سو بوزیا غ لختی ہے ہاں تے تو برابر کیوں آ غ پر اکڑڈا اور جکم دے جو بوزی بوئی شو دا کم جے اکڑڈا او سو لا بوز مرازا وقار شیف دی سویل ل ڈیم فیل ک بھائی ډیر زر به اور د سټم زما زیا غانا چې د دې کله انجینری ما ته ملو سولا ها نو دا ما پیل ک ها چې ما کله پیل ک ما باندې چې کوم ټکدارانو اکشن واغشت صحیح ما ته چې دا پیل ک نو موږ به کوم یو خروب اس کو با سم واه نو په دې کې کوم مټیریل استعمال شي وی دی غانا دا د دې مټیریل ایکسپایر دی نو دا چې کوم نه هغه مټیریل دی پوه شو چې دا بیخي زیرو مټیریل دی غانا او دا لیکټری میټیریل دی دا لیکټری لیک دا لیکټری سم دم جمع کوا دا ورې من غپ لګو ها دا لیکټری لیک چې کم نه دا خیر دی دا بکای نور دي کیس نشته دی مضبوط دی نه هغه شی مضبوط دی هغه نه دی وان میسټیک ټیک 100 میسټیک پتہ نه دی یو وان ګول عبدالله بزوک ورتا اس بای بای او ته و کو صحیح دا بل ویلا کی بچرته زو بل ویلا کی وجو پندلې او دغه ته ونی او دا ټیکه چې کله ما ختم کړل انجنیر اغه د ز په قربانه بیروزګار نه زو بیروزګار